کوم ګرانو مینوالو، نن سبا خلک خپل پیجونو مشهورولو لپاره رنگ رنگ ویډیو ګانې کوي. یو پیج نه یو ویډیو شیئر شوې ده، د ظلمو آواز یې که زما د غڼ آواز دی. د هغه دا خوله خو ته وګوره، دا خړۍ ده، کوس پرنګ یې خوله، دا خوله ده. ده پکې ما پسې خبرې وکړي چې یاره دا د قبر کاڼی دی که څه. ته ویډیو وګوره، ته د خپل پیج مشهورولو دپاره داسې مه کوه. ای کې ما ویلي زموږ سینیئر اداکار جنګیر عادل چې دا د چارسدي سیمې سره تعلق ساتي، ستا دا خوله نه ده، دې نه زما دا غڼ خښته دی چې وندې خوله کې دله موټې وغوام موټې. داسې خو ستا خوله ده، دله دوسه کنجره بړوا ښځو چلولو والا، دې نه ښځې چلوئ. پیجونو باندې پیسې مه ګټئ، په پردو دغه د پنکارانو په پیجونو باندې، دې نه ښځې چلول شروع کئ. کنجره دله خسکوسیه بړوا ښځو چلولو والا، خولې ته خو دې وګوره، د خړۍ د کوس پرنګ یې خو ستا